تاریخ چې دین دا همیشه په دې منطقه باندې دربار لیکل مونږ چې یو دا قنداریان چې مونږ یو نو دا اصل کې مونږ یو غندهاریان او دا چې دا نو دا 400 د غندهارا اولنې دارو خلافه و اشنغر چې دا غندهارا دارو خلافه و کنه نو دوی ځکه واغشته دي چې چونکی دا په خوازه مونږ مشران دي زنه تلو نو مونږ به واپس تر راشو او غزړې نشي به بیا سره یو بل سره پیلو نو دوی د اشنغر علاقه واغشته دي او غګیانو چې نو غوي ته دعا به وایي منزل سره دور سن کې د دې ټوټل من بندوبست چي دا تو واړو کلو چې په هغه کې پلان زړه 400 زړې اوتمانځه تورنګځه مرځه شیرپا او تنګي شامل دي اتو کلو ته اش نګر یا اش نګر ما با خپل بابا ته وی چې دا بچا خان بلبل شان خبرې کوي نو هغه ما ته وی چې بلبل شان څنګه کوي ما ته چې دا ټول خلک داسې خبرې نه کوي 400 اش نګر تداخل محمد زی قام بل راغلي دي او د دوی دراتک نه مخکې دلته کوم قانون اوسې او په دې باندې چې کله بیا بیلې حکومتونه راغلي دي راجن راغلي دي چا چا راغلي دي دا کته د نن لار شاته نو تقریبا 3500 کال دې باندې چې سونا یونانیان راغلي دي او په دې باندې ساتیان راغلي دي او کو ساکیان راغلي دي او په دې باندې هونز راغلي دي تدې ټولو ذکر ما کړی دی او هغه مې محفوظ کړی دی د پورتون میگزین پروګرام کتاب او لیکوال کې نن موږ سره ملمه ده پروفیسور ډاکټر سویل خان صاحب ډیر مهرباني تاسو دوه را کولو مننه چې تاسو زره وخت ډاکټر صاحب اول را تخپل لند په جنگلو کې چې ډاکټر صاحب چرتا پیدا شو تعلیمي چرته کو او دا شته معمولی شان تعریف زمان ډاکټر محمد سویل خان دی او زه بنیادی توګه باندې د اوتمانزو کلی 400 یم او سبقونه مې په بیلابیل په هنتونونو کې ویلې په سلورو کې ابتدائی لسمه پورې مې کلی نه ویلې توانزونه دو لسم مې نثار شهید کالج نه کړی دی بیا ګریجویشن مې پنجاب پونتون نه کړی دی بیا مې زرعی پونتون کې سبق ویلې بیا پېښور پونتون کې اخره کې پی ایچ ډی چې د نو دکتورا اعظم مار پېښور پونتون نه شوی ده دا مهال زه په عبدالرحیم خان پونتون کې د تعلیم او د تربیت په شوبه کې استاد صحیح ډاکټر صاحب کتاب لیکلې د 400 په تاریخ باندې ډاکټر صاحب کتاب لیکلې د اردو په ژبه کې نو دا غینا مخ کې د دې کتاب دا شانتي بل چا په 400 په تاریخ باندې نه دی لیکلې خبر وکړو د 400 په تاریخ باندې ډاکټر سویل خان صاحب سره ډاکټر صاحب سو ضرورت هم څنګه محسوس کوو چې اولی په دې دغه باندې کتاب لیکل شي دا څه و چې په کال 1900 او سلور نوي کې ما پبلیسرز کمیشن کې انټرویو ورکولا د استادې د ساينس ټیچر پوسټ لپاره نو هغه کې چې زه کېناستې د معلوماتا مخامخ چې رقم کمیشن ممبر وغیرہ ته وی چې رقم زې 400 کې رقم دې 500 بیا دا څه خبرې کې دې تعارف چې مو کړو د بیا ما ته وی چې د 400 بارک د مانسوالونو نو ما دی هغه جوابونو ورکولو د سم جوابونو ورکولو کوشش وکړو خو زه په دې پوه شوم چې د کمیشن دا ممبر چې دی د 400 نه لایل مړ دی صحیح نو ما هغه سره له تکرار شروع کړ چې دا خبره داسې ده هغه به داسې ده یعنی دین اندازو لګوي چې د ما نه دا تاسو کج باچا خان خپل تحریک دا کړه شروع کړو نو ما وته وی چې په کال 1900 کې نو دما ته وی چې بچا خان پیدا شوی کله نو ما وای ته 1900 کې نو دما ته وی چې د شلو کالو الک ځوان او مخلومات وی تر سو کالو مې زره دویشتو نو یې ته سوچو چې د شلو کالو یو ځوان زلمی تحریک شروع کولی شي نو ما ته ورې نه شروع کولې بهرال په دې تکرار کې هغه ز په پبلیسرز کمیشن کې فیل کړم چې دې مال جواب غلط راکې خو ما ته تحریک ملو شو صحیح. او تحریک ما ته دا ملو شو چې 400 او اشنغر او دوابا د دې سره تړلې تاریخ کلتور ثقافت او نور تاریخي ریښې چې دي هغه محفوظ نه دي نو راشه دا محفوظ کا او دا چې دین خلکو ته ورسوا د دې اشاعت کا نو ما بیا دا کتاب شروع کړو کال 2000 کې بیا لسم کې کال 2000 لسم راغی بیا دمنه چاپټ کو صحیح چې کوم لپټاپ کې ملي کار ان چاپټ کو نو هغه ورځ کې زه د دینه خبر نوم چې دا خلک پر ډرایو کې یا دا نور صحیح کې دې زه د شیانو نوم خبر بالکل نو بیا ما په 2000 کې بیا دا شروع کو
کال دولسم کې 2012 کې نو بیا په شلم کې مکمل شو تقریبا ته کال پورې کېدل. نو په دې کې په دې کتاب کې د درېنیمو زرو کال تاریخ سره دا ما محفوظ کړ او دومره زیات موضوعات دا مې را روانو مورخینو ته محققینو ته پرېښودل چې که هغې کې هغې یو موضوع راوالي نو په هغې باندې فلم کېدی شي، پی ایچ ڈی کېدی شي، کتاب هم بلکل کېدی شي. نو ډېر زیات ما چونکې لومبی کار و نو لومبی کار د وجه نه ما دغه ټولو خبرو له یو بشپړ ټچ ورنه کړ، بلکې دونه مې وکړل چې د هغې ټولو تذکره مې وکړه، دومره تذکره مې وکړه چې د خلکو معلوماتو کې اضافه وشي، خلکو ته پته هم ولګي او نور محققین چې دي هغې چمتو شي هغوی به کار وکړي. صحیح. بل ډاکټر صاحب، دغه پروګرام چې زمونږ څوک ګوري هغوی به ستاسو کتاب چې چانی کتلې نو هغوی ته که لږ مختصر وویلی شي چې آیا په دې کتاب کې څه څه ویلی شوي دي؟ بنیادی طور باندې چارسده، اشنغر، تدا خلق، محمد زی قام کله راغلی دی؟ صحیح. او د دوی د راتګ نه مخکې دلته کوم قانون اوسېدل او په دې باندې چې کله بیلابیلې حکومتونه راغلي دي، راجونه راغلي دي، د چا چا راغلي دي. صحیح. نو دا کته د نن لاړ شي شاته نو تقریبا 3.5 زره کاله دې باندې چې څونه یونانیان راغلي دي او که په دې باندې ساتیان راغلي دي او که ساکیان راغلي دي او که په دې باندې هونز راغلي دي، د دې ټولو ذکر ما کړی دی او هغه مې محفوظ کړی دی. بیا خصوصي توګه باندې چې کله په 1500 او شپږشتم کې د سبزو او د دې دغه د جنگ نه پس دلته محمد زو هغوی سره کومک وکړو د دلزاکو د سبزو چې کوم جنگ و نو دوی ته پاکې محمد زو ته په هغه کومک په بدل کې دا اشنغر دوی وغوښته چې دا اشنغر مونږ له راکړې. نو دوی چې کله دا غشته چې دوی ورته وایي چې مونږ له اشنغر راکړ، نو دوی ته خپلو مشرانو دا ویلو چې بنیادی توګه مونږ چې یو دا قنداریان. صحیح. نو دا قنداریان چې مونږ یو نو دا اصل کې مونږ یو ګندهاریان. او دا چې دا نو دا 400 د ګندهارا اولنې دارو خلافه وا چې کله هونز رالی او دلته دا برباد کړ په دریمه یا دریمه څلورمه صدې سره نږدې، نو دې ټولو خلکو هجرت وکړ، دوی لاړل بیا نو دا قندهار ښار دوی آباد کړ. صحیح. نو دوی ته خپل مشرانو وی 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 بیا غو تسلسل کې دا خبر را روانه وا. نو دوی چې کله دا په جنگ کې دا دوی سره کوم کوکو نو بیا ملک احمد بابا دوی ته وی چې تاسو له پینام کې صدر کوم، نو دوی ته چې مونږ لاش نهار را اشنغر چې در غندهار دا وکړه په وکنه، نو دوی ځکه واغشته دي چې چون کې دا په خوازه مو مشران دي زنه تل نو مونږ به واپس راشو او غزړې ریشې به بیا سره یو بل سره پیلو. نو دوی د اشنغر علاقه واغشته دي او بګیانو چې نه هغه ته دعا به واغشته. نو دا 1500 شپږشتم نواله ته 1500 دوایمه پورې په دغه 50 کال کې دا بیلې بیلې قبیلې چې دي د محمد زو د ننګرهار نه او د قندهار نه دا به راتلې او دا به بادې دي 1512 کې د دې ټوټل بندوبست چې دی دا تو واړو کلو چې په هغې کې پلان زړه 400 رزړی اتمانځې تورنځې مرځې شیرپو او تنګې شامل دي. نو دې اتو کلو ته هشت نگر یا اش نگر وای چې دا اته کلی دي. نو د دې د وجنا دا بندوبست بیا په 1500 په 2 یا کې مکمل شو. هر چا ته بیا په دې کې د چکم د ملک الیاس محمد زی بچیو هغه ته هر یو ته یو کلمې راوشو. ډاکټر صاحب، کتاب لیکل د پښتنو لپاره آیا ته ګټه کار دی؟ لکه دا دغه د معاش ګټه به کې نشته، یا ته چې وایې چې پیسو ګټه به کې نشته، خو د یو لیکوال لپاره او د قام لپاره د ګټې په دې شکل کې دی چې تاریخ چې دی دا همیشه په دې منطقه باندې دربار لیکل دی. نو د دربار چې کوم تاریخ مونږه یو طرفو د دې د وجنا چې زمونږونته سیړنکاران راشي او اغیر روان نسل ته اولنی او دویم نظر دواړه پیش کړي د تاریخ، نو دا یو ارزښت کار دی او را روان نسلونو ته دغه ته فایده ملاويږي. نو په دې سنس کې خو یعنی په اکادمی لیول باندې یا انټلیکچوال لیول باندې دا ډیر د ګټه کار دی. او دا چې ما څنګه شروع کوي چې نور لیکوالان هم چمتو کول په کار دي چې غیم راشي او دا کار وکړي، نو دا په دغه سنس کې خو د ګټه کار دی. باقي تر څو پورې چې دا پښتانه کتاب مفت غواړي
اسی غواړي پیسې په نور کوي کتاب سره مینا نشتا نو دا خبرې مجموعي دي چې هغه لګ منفي طرف ته خو کبیا څوک سنجیده خلک هم پدې پټول نه کښتا نو سنجیده خلک به کتاب ګوري هم اخلي هم زما تاریخ 400 کتاب بلکې زما تاریخ 400 زما لسم کتاب دی د دین مخکې نه هم کتابونو تاریخ 400 تقریبا ټول خرص شوی دی صحیح ډاکټر صاحب د نورو کتابونو ذکر هم کوچی تپوس وکړو چې ډاکټر صاحب پر روان نور موضوعات کم کم کتابونه را روان دي او آیا د دین مخکې ستاسو کتاب چاپ شوی دی کنه دا 400 تاریخ چې کوم داړو به کتاب 400 تاریخ نو مخکې زمانه کتابونه چاپو پاغه کې د پښتونو د انګریزمو د اردومو زما ولنی کتاب چې 2014 کې چې کوم چاپ ته لغه جنگ ازادي کې ګمنام هیرو بیا زما د بابړې خنړې پیخي تاریخي پس منظر چاپ شو دا ولسم کې چاپ شو اغش پړسم کې دا ولسم کتاب تاسو ولسم کې چاپ اورم بیش پړسم کې چاپو جنگ ازادي کې ګمنام هیرو حکیم محمد اسلم سنجری اردو کې د بابړې واقعي تاریخي پس منظر پښتو کې او دا په 2000 ولسم کې چاپ شو بیا په ولسم کې زما د پی ایچ ڈی مقاله باچا خان زویجن اپلټرنټو ایجوکیشن هم چاپ شو صحیح بیا په تلسم کې زما دوه کتاب چاپ شو یو وو سیړنې او یو وی د باچا خان ویناګانې بیا په کال 2019 کې چاپ شو په تعلیم باندې د باچا خان تقریرونه بیا زما بل کتاب چاپ شو عام بلغه کې په اردو کې دی صحیح بیا او پسې بل لکه دا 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 چې تاریخي چرته ده لسم را روان کتابونه چې تازه کړو په شپږ را سره تیار پراته دي هغه چې کوم را روان دي نو زما یو دی اردو کې دی پاکستان تعلیم او سیاسي جماعت صحیح نو پدې کې ما پاکستان کې د تعلیم منشورونه او د دې منشورونو باندې سیاسي جماعتونو څه عمل درآمد کړی او سیاسي جماعتونو د تعلیم باره کې څنګه منشورونه پېښ کړی دی یو داري یو چې دینو هغه زما مقاله چې ما په کانفرنسونو کې ویلې دي مختلفې نو هغه دین هغه تیار دی سوار لس پنځل لس مقاله دي پکې یو نیم سلسله کتاب دی دریم زما پښتو کې دی چک چک پښتو مزاح دی صحیح لکه د خندا ټوک ټقال یو کتاب دی نو هغه چک چک دی بل چې دین زما د حاجی غلام احمد بلور چې کوم سوانه دی ابي تی دا هغه هم تیار دی بلکې اوس مه ورته مې چې سبا راوړ چې اخیری نظر به تیر کو بل چې دی نو هغه د زوار خان بابا ډیری چې دا نو هغه بالکل ما کمپایل کړه او بس د جون پورې هغه مکمل شي صحیح ډاکټر صاحب خود خپل کتابونو خبرو کړل ډاکټر صاحب چې څومره کار کړو په خبرو شو دین علاوه ډاکټر صاحب د عوامي نشر پټې نظر سره هم تړلې دي ډاکټر صاحب د سیاست په حواله کې څو خبرې کول غواړي نو سیاست خو چې دا سړي کنه چې په کم کلی کې ماستر کې غړول وي او په هغه کلی کې زرا غټه دم او نه هم لسم تر رسیدم نو مونږه باچا خان په خپل لارو کوڅو کې کته یو ملنګ درویش انسان او هغه په کلی کې په غم کې په خاده کې نو دیغه خبرې چې به ما کله کله ورې دي نو ما با خپل بابا ته وی چې دا بچا خان بلبل شان خبرې کوي نو هغه ما ته وی چې بلبل شان څنګه کوي ما ته چې دا ټول خلک داسې خبرې نه کوي نو هغه ما ته وی چې تو وای ما ته نن یې څه ویل ما ته نن یې دا ویل دا ویل نو هغه بیا ما ته راغی تشریح کړ نو زه پدې پوه شوم چې دا مونږ ته په کتاب کې کوم سبق خود لیکي غنه نو دا مونږ ته باچا خان نه مونږ ته باچا خان یو بل نقطه نظر خي او هغه اصلي نقطه نظر دی هغه د خاورې د دې خطې د تعلیم د تهذیب د پرمختګ د مذهب د مذهب د پوهنې دا ټول خبرې په پاداغه په تقریر کې شامل وي نو هغه زمونږه دی ګړکوالینا باچا خان یو ایدیال جوړ شو په دې پښتنه پښتون قام او پښتنه منطقه باندې دا ډېر به احسان دی د یغه پس شان شخصیت په اسدو کې چرته پیدا کیږي او زنت پویګما چې په پښتون تاریخ کې د باچا خان په شان شخصیت چې هغه خپل 15000 تجربه خاني دا په دوکړی یو د دې قام د پاره یو دیر شکاله جیل خړلی د جون هر درې مرزه په جیل کې تیر کړی دا
صرف د دې لپاره چې د قام تربیت وکم. نو د قام د تربیت لپاره چې باچا خان کومې هلې ځلې کړې دي، د هغې نه متاثره کېدل په هغه کلي کې اوسېدل دا فطري و. ډېره مهرباني ډاکټر صاحب تاسو د وخت راکولو. په راتلونکي پروګرام کې بعد د یو نوي لیکوال او نوي کتاب سره تاسو حاضرېږو. ډېره مهرباني.